لالا میں افلاطون دی د تقریر او د تکرار، لالا میں پاس په سټیج کړي تزمري په شان غرار، چې وخت او بخت یې خپل وي هم یې خپل وي تاڼېدار، بیا بس د دې الغار دی هم په هار هم په نوخار، خو چې وخت د غل بلی شي لالا مړاوي کړي غوږونه، قرقر یې مدام خیږي په خوار ولګي دستونه، مړز دی بې غیرته پټ په بډه ښه چغېږي، اترې د کشمیرې دی په کوټه پاس ښه غپېږي، وزیر چې کلیوال وي د خپل حکم چلیږي، چې پورته شي ممبر ته د نوچي هسې ګډېږي، چې غم شي او تکلیف شي لالا ځي د بېبې ترخله، وی راشه محمد دینه اوس ټېله ورکوه وخله، سر پټ کړي د بېبې د لمن لاندې په ژړا شي، وی الله د بنیر غوسه را روان دی اوس به راشي، بېبې وایي خاوند ته که دا ستا بلا زما شي، دا لاس دې ولې رپي په سلګو دې ولې سا شي، دا زړ دې په لېنګو باندې د ښکته سه روان، پرون دې خواره ډېر و جوړ خوړلي شاتوتان، لالا وایي بېبې ته د دې نوي وزیر تره، خو ستا د مور د خور د زوی تربور دی د نیکه، ورځم چې راله وکړي د وزیر سره کاته، زما نه خو زیرګي ډېر زیات د ویرې وواته، ورځم چې د وزیر سره اقرار او زبان وکړم، او ځان له د دې شر نه د وتو څه سامان وکړم، لالا غریب روان شي مړاوې سټ مړاوې غوږونه، وزیر ته ډېر په مینه تعظیم وکړي سلامونه، بیا وخوري لس طلاقه دوه درې سوه قسمونه، وی جناب ما ته معلوم شو ایله ستاسو صفتونه، زما نوم هم کړه لیک د تابعدارو رجسټر کې، دا سر مې شه قربان د ملګرو په لښکر کې، وزیر ورته مسکی شي وی ښه ولیکه بیان، چې اوسه پورې سپی ومه خو اوس شومه انسان، لالا غریب په بډه ووی دین غیرت ایمان، زر لاس په نامه کیږدي وی قربان شمه قربان، بیان یو بیان څه دی لس به وکړم بیانونه، جناب ستا په صفت به وکړنګوم اسمانونه، ماښام ریډیو ووی چې یو بل غریب دوس شو، یو بل د شهبازوی د جنګ وتښتېد ټپوس شو، یو بل ګلزار ایرې شو ورک شو خاورې شو بوس بوس شو، یو بل پښتون شو سپک ډوب یې د پلار نیکه ناموس شو، یو ښکلی سر شو ټیټ یو ننګیالی پیمان په ننګ شو، عجیبه ناکړده وشوه چې پښتون په پښتو تنګ شو، نامرده لالا اوره یو خبره د غنینه، پښتو غیرت او مینه په پښتو او غیرت مینه، دا هر څوک ځان لکوي دا څوک چاله کوي نه، دا ژوند دی د روح ژوند دی لکه ژوند د وجود وینه، دا هغه فلسفه ده چې خلیل ته یې اور که نور، دا هغه مست شراب دی چې څښلي و منصور، ارمان دی غیرتي څه عجیبه دی سودا وکړه، د خپلې حیا غل شوې له خپل کوره دې غلا وکړه، چې شپه شوه د معراج تا د خوبونو دعا وکړه، چې وخت د خندا راغی تا شروع په ژړا وکړه، یا خیال د بادشاهۍ یادې شروع کړي بنګړي باتي، لالا نامرد زر مړ شي خو زاري یې شي تل پاتې.